Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. سلام ګرانو دوستانو، طبي معلوماتو چینل ته په خیر راغلی. د بدن بدبوي او د خلاصون لارې چاره په هکله من درته ویډیو برابره کړې ده. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شي او ویډیو پوره وګورئ. دوستانو له هغې مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب او ترڅنګ د بیل نښه باندې کلیک وکړئ. دوستانو ویډیو در سره لایک هم کړئ. په دې ویډیو باندې ما ډېره خواري وکړه تر څو ستاسو لپاره ویډیو چمتو کړم. عکسونه مې پیدا کړل، وخت مې ورته ورکړ او 200-300 MB مې په مصرف کړی. نو دوستانو تاسو په یو لایک او سبسکرایب باندې 1 MB هم نه مصرفیږي. نو هیله ده دوستانو زموږ ملتیا وکړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ. مننه. د بدن بدبویي ته په طبي اصطلاح کې برومهیډروسیس وایي. د بدن بدبویي هغه حالت ته ویل کېږي چې بدن د خپل عادي حالت څخه یو نه خوښونکی بوی ولري. په ځینو کسانو کې که څه هم ځانونه پاک ساتي خو بدن یې بیا هم په بد بوی ورکوي. اما په ځینو کسانو کې چې ځانونه پاک نه ساتي دا بوی ډیر موجود وي. څنګه کولی شو چې دا نه خوښونکی بوی له منځه یوسو او یا یې کم کړو؟ لومړی حمام کول. په نن سبا موسم کې باید هره ورځ حمام وشي. بدن مو په مناسب سامان سره پرېمنځئ چې د پوستکي ډاکټر لخوا درته وړاندیز شوی وي تر څو بدن مو په ځنډ سره بوی وانخلي. دا صابون د دې لامل ګرځي چې ستاسو د پوستکي بکتریاوې کمې کړي او بوی مو له منځه لاړ شي. دویم د ویښتانو اصلاح کول. د تخرګونو یعنی د زیر بحال څخه د ویښتانو کمولو د بکتریا د کموالي لامل ګرځي چې په نتیجه کې د بدن بوی ورسره کمیږي او له منځه ځي. دا حتما وکړئ. دریم د عطرو استعمال. د عطرو استعمال هم د ښکلا او هم د بدن د بوی لپاره غوره لاره ده چې تاسو کولی شئ هره ورځ یې استعمال کړئ. په یاد ولرئ چې د عطر مو په غاړه او د پوستکي هغه برخې چې د لمر شعاع ته برابر وي مه استعمالوئ، ځکه ځینې عطر د برامګوت مادې په درلودلو سره پوستکي لکۍ لامل ګرځي. څلورم کالي یا لباس. کله چې کالي یا خنکاک، جرابې یا هم بلوز رانیسئ فکر مو وي چې دا لباسونه د طبیعي یا نخي الیاف څخه جوړ شوي وي. طبیعي یا نخي الیاف تر نورو لباسونو هوا ژر تېروي. همدا موضوع د دې سبب ګرځي چې خواله کمه تولید شي او په نتیجه کې د بدن نه خوښونکی بوی کم شي. دوستانو لباس ډیر مهم دی. پنځم په غذایي خوړلو کې احتیاط. د ځینو غذاو څخه پرهیز وکړئ لکه پیاز، اوږه، تنده مساله، مرچ یا الکول، ځکه غذاوې د بدن بدبویي نور هم زیاتوي. نو دوستانو یوه بله لاره هم لري. که چیرې د بدن بدبویي د زیاتو خوړو له امله وي کیدای شي چې د جراحۍ په واسطه د خوړو تولیدونکې غدې وکړل شي یا هم بوتاکس په هغه نښیو کې زر وکرل شي چې خوله مو کمه شي.